ناسا تر 500 کلونو هم ډیره موده وروسته یو ځل بیا سپوږمۍ ته مخه کوي، خو د یو لنډ سفر په موخه نه، بلکې هلته په لومړي ځل د انسانانو د میشتیدنې او کار په موخه. د امریکا د دغه فضایي آژانس د ارتیمیس 2 پړاو لرونکی ماموریت پر سپوږمۍ د یوې دایمي اډې لپاره لاره هواروي. د ناسا ډیر قراردادونه د ټکنالوژۍ خصوصي شرکتونو ته ورکول کیږي. هلته کورونو ته اړتیا ده، او دا چې سړی وکولی شي بیرته له ځمکې سره او همداراز د سپوږمۍ پر سطحه له نورو ساحو سره تماس ونیسي، یعنی هغه ټولې اړتیاوې پوره کول غواړي، لکه پر ځمکه چې ورته سړی د اوسېدو لپاره اړتیا لري. او ناسا د دې اړتیا د پوره کولو لپاره د تجارتي سکتور په لټه کې ده. په 2022 کال کې د دې ماموریت په لومړي پړاو کې یوه فضايي بیړۍ چې څوک پکې سپاره نه و 25 ورځې د سپوږمۍ په مدار کې وڅرخېده. فضانوردان به بیا په 2023 کال کې خپل لومړی سفر وکړي. روسیا، چین او هند هم ماموریتونه پلانوي، خو سپوږمۍ د اوسېدو لپاره مناسب ځای نه دی. د ورځې د حرارت درجه تر 100 سانتي ګراد او د شپې بیا تر منفي 170 رسیږي. پر دې سربیره هلته هیڅ اکسیجن هم نشته، نو ساینس پوهان به څېړنې څرنګه ترسره کوي؟ که چیرې دا پوښتنه پیدا کېږي چې د کومو وړتیاو د پراختیا احتمال تر ټولو ډېر دی، نو زما په اند به دا پر هغو اړتیاو راڅرخي چې د یو فضانورد د ژوند لپاره او همداراز له هغه سره د تماس ټینګ ساتلو لپاره اړینې وي، او همداراز د کار لپاره یوې بنسټیزې فضا ته به اړتیا وي. د سپوږمۍ د راتلونکي د اوسیدونکو د اړتیاو د پوره کولو په برخه کې د پیسو د ګټلو چانس شته. تر ټولو د مخه د اوبو او عمو موادو د لټون لپاره د اړینو زیربناو له لارې ناسا د وایپر وسیلې په څیر بې پیلوټه روبوټونو د ودې لپاره پانګونه کوي. دا وسیله به د استروبوتنیک ټکنالوژۍ په نوم د یو امریکایي شرکت د یوې نقلیه وسیلې سره په ګډه د سپوږمۍ په قطبونو کې موجودې ډېر مقدار اوبه ترلاسه او ګټه ترې پورته کړي. د جنرال موټر شرکت هم د لاکید مارتین له شرکت سره د سپوږمۍ لپاره پر یوه بیټرۍ چلیدونکي روبوټ کار کوي. اوبه تر ټولو مهم عنصر دی. د مثال په توګه د هایدروجن او اکسیجن د جوړولو لپاره چې په نورو ماموریتونو کې د محرکه ځواک په توګه کاریږي، د سپوږمۍ له سطحې څخه به دغه پروګرام د ځمکې په پرتله ډېر ارزان هم تمام سي. همداشان د ځمکې په شاوخوا کې د سپوږمکۍ توغولو په برخه کې هم یوه بله مهمه تجارتي سرچینه رګولیت یا د سپوږمۍ خاوره او ګرد دی چې په ډېر مقدار کې موجوده ده. ناسا پلان لري دا خاوره د ځانګړو روبوټونو په کارولو سره راوباسي چې دمګړۍ د ازموینې په لومړي پړاو کې دي. قمري خاوره به د کورونو جوړولو لپاره وکارول شي. د چاپ درې بودي ماشینونه به د انتقال د مصرفونو د مخنیوي په موخه لومړی د ودانیو برخې پر ځمکه او بیا وروسته په خپله په سپوږمۍ کې جوړې کړي. چمتو شوي ماډلونه به بیا داسې برېښي، په موبیل سنبال د یوه آرام کور په څیر. د فضایي سپړنو تر ټولو نفر اوړونکې برخه فضایي راکټونه دي چې د ایلون ماسک شرکت سپیس اکس پکې مخکښ دی. دلته د ارتیمیس د ماموریت د درېمې او څلورمې مرحلې لپاره ستر راکټونه جوړیږي چې سپوږمۍ ته به د څو ټنو موادو د انتقالولو جوګه وي. ناسا د جوړولو لپاره په میلیاردو پانګونه کړې ده. تر اوسه د توغولو یو شمیر هڅې ناکامې شوي، خو کامیابي یوازې د وخت خبره ده. او دا چې فضانوردان په خپل راتلونکي ماموریت کې په مود هم برابر وي، د پرادا د مود او فیشن شرکت یې د جامو په ډیزاین کولو کې برخه اخلي. سپوږمۍ بې نهایت زړه راښکونکې ده، او اوس د تجارت ډیرو نوو نظریو ته الهام ورکوونکې هم.